بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. هیله ده چې ټول به ښه وئ. راځو نن ورځ موږ تاسو وایو چې څه ډول کولای شئ تاسو ډاینامیکلی یو اری انیشلایز کړئ. یعنی ډاینامیکلی د پروګرام ایگزیکیوشن په وخت کې د یو اری لپاره تاسو ویډیوګانې له کیبورډ څخه واخلئ، بیا په اری کې سٹور کړئ او بیا په هغې باندې مختلف قسمه پروسس سره ورسوئ. نو یعنی ډاینامیکلی موږ څه ډول کولای شو د پروګرام ایگزیکیوشن په وخت کې یو اری موږ تاسو څنګه کو انیشلایز کو. لکه فرض کړئ موږ تاسو یو اری کریټ کو د نمبر په نامه باندې چې هغه څلور سایز ولري. یو طریقه خو دغه ده چې موږ تاسو راسن دغه ته ویډیوګانې څنګه کو اساین کو مخکې دغه ته موږ تاسو ویډیوګانې په دې شکل سره اساین کو. یو طریقه یې دغه ده. بل طریقه په دې شکل سره ده چې فرض کړئ دغه اری لپاره موږ تاسو د پروګرام ایگزیکیوشن په وخت کې ویډیوګانې له کیبورډ څخه واخلو. نو دغه لپاره موږ تاسو څه ډول دا کار کولای شو. موږ تاسو فرض کړئ دغه لپاره چې تاسو له کیبورډ څخه ویډیو واخلئ چې هغه د وریبل لپاره وي یا د مثلا د یو اری لپاره وي. نو دغه لپاره تاسو لیسین ابجیکټ څخه استفاده کوئ. لکه فرض کړئ زموږ سره کله چې تاسو په دې شکل سره یو اری کریټ کړئ چې هغه زموږ سره څلور سایز ولري. تیر درس کې مو هم ویلي وو چې زموږ سره د په میموري کې دغه اری لپاره څلور لوکیشنونه څنګه کېږي سپیسیفای کېږي او هر لوکیشن کې زموږ سره یو ویډیو سٹور کېږي چې لومړی ویډیو زموږ سره په 0 لوکیشن کې یا په 0 انډیکس نمبر باندې سٹور کېږي، دویم ویډیو په 1 انډیکس باندې، دریم ویډیو زموږ سره په 2 انډیکس باندې او څلورم ویډیو زموږ سره په څلورم لوکیشن باندې یا څلورم انډیکس نمبر باندې، البته په دریم انډیکس نمبر باندې سٹور کېږي. نو کله چې مثلا موږ تاسو راځو په دې ته لومړنۍ ویډیو موږ تاسو په دې کې سٹور کوو، موږ تاسو لیکو چې سی ان، بیا موږ تاسو هغه د اری نوم لیکو، بیا موږ تاسو فرض کړئ دغه لوکیشن لپاره موږ یو ویډیو اخلو. نو لومړنۍ ویډیو زموږ سره په 0 انډیکس نمبر باندې سٹور کېږي. نو د دې ځای موږ تاسو لیکو چې نمبر اف 0. دا په دې معنی چې زموږ سره د کیبورډ څخه دغه اری لپاره په 0 انډیکس نمبر باندې یو ویډیو څنګه شي سٹور شي، یعنی د کیبورډ څخه د واخیستل شي بیا په دغه لوکیشن باندې څنګه شي زموږ سره سٹور شي په میموري کې. نو په دې شکل سره تاسو کولای شئ یو ویډیو څنګه کې د کیبورډ څخه د میموري لپاره البته د اری لپاره واخلئ. اوس که فرض کړئ موږ تاسو راځو بل ویډیو اخلو، نو موږ تاسو بیا لیکو چې سی ان، بیا موږ تاسو لیکو چې نمبر، فرض کړئ دویمه ویډیو اخلو. نو دویمه ویډیو زموږ سره په دغه اری کې په 1 انډیکس نمبر باندې سٹور کېږي، یعنی دویم لوکیشن زموږ سره چې دی هغه 1 دی. نو د دې ځای موږ تاسو لیکو چې نمبر 1. بیا موږ تاسو راځو دریمه ویډیو اخلو دغه اری لپاره. نو د دریمه ویډیو لپاره دغه اپریټر موږ تاسو غلط لیکلی دی، دلته موږ تاسو باید له ایکستراکشن اپریټر څخه استفاده وکړو. که سی ان ابجیکټ لیکو، بیا موږ تاسو ایکستراکشن اپریټر لیکو، بیا موږ تاسو هغه د اری نوم لیکو، بیا موږ تاسو انډیکس نمبر لیکو. فرض کړئ په دغه اری کې موږ تاسو په نمبر اری کې په دریمه ویډیو سٹور کول غواړو. نو د دریمه ویډیو لپاره هغه لوکیشن انډیکس دی هغه زموږ سره ټول دی. موږ تاسو دلته ویډیو څنګه کوو په دریمه ویډیو کې دغه انډیکس نمبر باندې څنګه کوو سٹور کوو. راځو موږ تاسو د دې ځای څلورمه ویډیو اخلو. نو د څلورمه ویډیو لپاره موږ تاسو بیا سی ان لیکو، بیا موږ تاسو هغه د اری نوم لیکو نمبر. څلورمه ویډیو لپاره زموږ سره لوکیشن شته چې زموږ سره څلورمه ویډیو په دغه اری کې په دریم انډیکس نمبر باندې سٹور کېږي. نو د دې ځای موږ تاسو هغه انډیکس نمبر څنګه کوو سپیسیفای کوو. په دې شکل سره موږ تاسو کولای شو د کیبورډ څخه ډاینامیکلی د اری لپاره موږ تاسو ویډیوګانې څنګه کوو. زه غواړم چې زموږ سره دغه پروګرام رن شي، زموږ سره د یو میسج لومړی کې ولیدل شي، یعنی دلته ولیدل شي چې فرض کړئ انټر فور ویډیوز، بیا زموږ سره یو لاین کریټ شي، د هغه وروسته زموږ سره څلور ویډیوګانې د کیبورډ څخه واخیستلی شي. اوس کله چې موږ تاسو دغه پروګرام له دې ځایه کمپایل ان کوو، دلته موږ ته یو میسج لیدل کېږي چې فرض کړئ انټر فور ویډیوز. دلته موږ تاسو لومړی ویډیو 11، بله ویډیو داخلوو انټر پریس کوو 12، بله ویډیو موږ تاسو 14 انټر کوو، بله ویډیو موږ تاسو د څلورم انډیکس نمبر لپاره، البته د دریم انډیکس نمبر لپاره څلورم ویډیو موږ تاسو 14 انټر کوو. دا په دې معنی چې موږ تاسو دغه اری کې څلور ویډیوګانې څنګه کړلې د کیبورډ څخه موږ تاسو واخیستلې او بیا په هغې کې موږ تاسو سٹور کړلې. اوس که فرض کړئ زه غواړم چې دغه ویډیوګانې زموږ سره په سکرین باندې ډسپلی هم شي، موږ تاسو لیکو چې سی اوټ. فرض کړئ موږ تاسو لومړی ویډیو ډسپلی کول غواړو، نو د دې ځای موږ تاسو لیکو چې لومړی ویډیو زموږ سره په 0 انډیکس باندې سٹور شوی ده. نو د دې ځای موږ تاسو لیکو چې نمبر 0. دا په دې معنی چې په 0 انډیکس باندې چې کومه ویډیو موږ له کیبورډ څخه واخیستله هغه زموږ سره په سکرین باندې ډسپلی شي. نو که فرض کړئ موږ تاسو دغه بله ویډیو موږ تاسو سٹور کول غواړو، فرض کړئ زه راځم د دې ځایه البته پرنټ کول غواړو، زه غواړم چې سکرین کې دغه دویمه ویډیو هم زموږ سره وښیلی شي. نو د دې ځایه موږ تاسو لیکو چې نمبر 1، یعنی دویمه زموږ سره په 1 انډیکس باندې سٹور شوی ده. د دې ځایه موږ تاسو لیکو چې نمبر 1 اخر کې زموږ سره یو لاین څنګه شي بریک شي، البته کریټ شي. بیا که دریمه ویډیو تاسو ډسپلی کول غواړئ، د دې ځای لیکئ چې سی اوټ، بیا هغه اری نوم تاسو لیکئ، بیا هغه انډیکس نمبر. فرض کړئ دریمه ویډیو زموږ سره په دویم انډیکس نمبر باندې سٹور شوی ده. هغه کې موږ تاسو یو لاین څنګه کوو بریک کوو په دې شکل سره. اخري ویډیو موږ تاسو شو کول غواړو په سکرین باندې، د دې ځای موږ تاسو لیکو چې نمبر 3، یعنی څلورم ویډیو موږ سره په دریم انډیکس نمبر باندې سٹور شوی ده.
په دې شکل سره موږ تاسو کولای شو دغه ویډیوګانې موږ له کیبورډ څخه دلته واخلو او بیا موږ تاسو دغه اړې ویډیوګانې په دې شکل سره موږ تاسو په سکرین باندې ډسپلی کوو. راځو موږ تاسو دغه ویډیوګانې څنګه کوو. فرض کړئ زه راځم اوله ویډیو زموږ سره 12 شوي، بله زموږ سره 2 شوي او بله ویډیو زموږ سره 3 شوي او بله ویډیو زموږ سره 4 سره په دغه کې سټور شي. یعنې دغه ویډیوګانې زموږ سره واخیستل شوې، بل اخر موږ ته بیا دویم وارې څنګه شولې ډسپلی هم شولې. فرض کړئ موږ تاسو دلته راشو، دلته زه یو میسیج لګوم چې هغه میسیج موږ سره په دې شکل سره وي. اخر کې زموږ سره موږ تاسو دلته لیکو چې your enter videos بیا زموږ سره یو میسیج دلته یو لاین بریک شي. راځو موږ تاسو دغه پروګرام له ځای کمپایل رن کوو. څلور ویډیوګانې موږ دغه اړې لپاره اخلو. فرض کړئ لومړی ویډیو زموږ سره شوي 3 بله 4 5 او 6 بیا زموږ سره دغه ویډیوګانې په دې شکل سره څنګه شولې وښایلی شوې. یعنې زموږ سره ون ډایمنشنل ارې لپاره څه ډول تاسو کولی شئ له کیبورډ څخه ویډیو واخلئ او بیا هغه ډسپلی کړئ. اوس که فرض کړئ تاسو غواړئ چې دغه ویډیوګانې د تاسو سره په خپل منځ کې جمع هم شي، یعنې د هغې ټوټل تاسو راوباسل غواړئ، نو فرض کړئ موږ تاسو چې مثلا ټوټل دغه ویډیوګانو یا دغه ویډیوګانې موږ تاسو په خپل منځ کې جمع کوو. زموږ سره د لومړی دغه میسیج ولګلی شي، بیا د زموږ سره دغه ویډیوګانې چې په دغه اړې کې چې دي هغه ټول یو بل سره جمع شي. لومړی ویډیو زموږ سره په 0 انډکس باندې پراته ده، دغه ویډیو د راواخیستلی شي جمع دي شي د دویمې ویډیو سره. دویمې ویډیو زموږ سره په 1 انډکس باندې هغه جمع کوو. موږ تاسې نمبر دویم انډکس باندې چې کومه ویډیو ده هغې سره جمع کوو، بیا دا جمع کوو د څلورمې ویډیو سره. څلورمه ویډیو زموږ سره په دغه اړې کې په 3م انډکس نمبر باندې څنګه سټور شوې ده. اوس موږ تاسو له دې ځایه راځو دغه پروګرام کمپایل رن کوو. فرض کړئ اوله ویډیو زموږ سره 1 ده، بیا 2 بیا 3 بیا 4. دغه ټولې ویډیوګانې په خپل منځ کې یو بل سره څنګه کېږي جمع کېږي او ټوټل موږ سره دلته په دې شکل سره راوځي. یعنې په دې شکل سره تاسو کولی شئ یوه اړې ډاینامیکلي د کیبورډ څخه تاسو د هغې لپاره ویډیوګانې واخلئ، بیا هغه تاسو څنګه کوئ اکسس کوئ ډسپلی کوئ په دې شکل سره. یعنې ډاینامیکلي یوه اړې په دې شکل سره انیشلایز کېږي. اوس که فرض کړئ موږ تاسو وغواړو یوه 2 ډایمنشنل اړې څه ډول موږ تاسې البته 2 ډایمنشنل اړې موږ تاسو څه ډول کولی شو موږ تاسو 2 ډایمنشنل اړې فرض کړئ که چېرې مثلا واخلو 2 ډایمنشنل اړې موږ څه ډول کولی شو هغه موږ تاسې د کیبورډ څخه د هغې لپاره موږ تاسې ویډیوګانې واخلو یا ډاینامیکلي هغه موږ تاسې د کیبورډ څخه انیشلایز کړو. فرض کړئ زه راځم دلته د نمبر په نمبر باندې یوه اړې کریټ کوم چې هغه زموږ سره 2 روګانې ولري او 2 کلمونه ولري. اوس که فرض کړئ موږ تاسې دلته راسم د دغه لپاره ویډیوګانې اساین کړو، دا په دې معنی چې په دغه اړې کې موږ تاسې 4 ویډیوګانې سټور کولی شو. یعنې کله چې په دې شکل سره یوه اړې تاسو پروګرام کې کریټ کړئ د دغه اړې لپاره 4 لوکیشنونه په میمرۍ کې سپیسیفای کېږي او په هر لوکیشن کې زموږ سره یوه ویډیو څنګه کېږي سټور کېږي او هر لوکیشن چې دی د 2 انډکس نمبرو په اساس سپیسیفای کېږي. نو په دې کې موږ تاسې 4 ویډیوګانې سټور کولی شو. 2 روګانې لري دغه اړې، 2 کلمونه لري. 2 چې په 2 کې موږ تاسې ضرب کړو 4 کېږي، نو 4 ویډیوګانې په دغه کې موږ تاسې په دې شکل سره سټور کولی شو. یوه طریقه په دې شکل سره ده چې موږ تاسې د پروګرام البته د ډیکلیریشن په وخت کې دغه اړې موږ تاسې راسم انیشلایز کړو. بله طریقه په دې شکل سره ده چې موږ تاسې د دغه اړې لپاره ډاینامیکلي د پروګرام ایکزیکیوشن په وخت کې موږ تاسې د کیبورډ څخه البته ویډیوګانې د دې لپاره واخلو. نو موږ تاسې وایي کله چې په دې شکل سره یوه اړې تاسې ډیکلیر کړئ نو زموږ سره هغه 4 لوکیشنونه په میمرۍ کې د هغې لپاره سپیسیفای کېږي چې د لومړی لوکیشن انډکس نمبر چې دی هغه زموږ سره چې دی 0 دی. دا زموږ سره یعنې 0 زموږ سره رو ښیي او 1 زموږ سره کالم ښیي. دا په دې معنی چې په دغه اړې کې زموږ سره 4 روګانې موجودې دي 2 او 2 کلمونه پکې موجود دي 2. یعنې د لومړی رو انډکس چې دی هغه د 0 څخه شروع کېږي، نو 0 زموږ سره څه کېږي هغه د انډکس نمبر کېږي او کالم چې دی هغه هم زموږ سره د 0 څخه شروع کېږي، نو لومړی ویډیو زموږ سره په 0 رو او 0 کالم کې سټور کېږي. دویمه ویډیو چې دی هغه زموږ سره دویمه ویډیو چې دی هغه هم په 0 رو او کوم کالم کې دی، یعنې دلته زموږ سره کالم انډکس نمبر 1 کېږي. دا په دې معنی چې دغه رو زموږ سره څو کلمونه لري 2 کلمونه لري. لومړی کلم کې دغه ویډیو سټور کېږي، په دویم کلم کې زموږ سره دغه ویډیو سټور کېږي. نو د دغه انډکس زموږ سره 0 رو کېږي او 1 کالم کېږي. اوس که فرض کړئ زموږ سره بله ویډیو راځي د بلې د یعنې دریمه ویډیو زموږ سره په کوم انډکس نمبر باندې سټور کېږي، یعنې دا په دې معنی چې زموږ سره دغه اړې چې ده 2 روګانې لري او 2 کلمونه لري. په یو کلم کې زموږ سره دغه ویډیو سټور شوه چې دغه موږ تاسې 0 کلم وایو، په بله کې زموږ سره دغه ویډیو سټور شوه چې دغه ته موږ تاسې 1 کلم وایو، یعنې 2 کلمونه زموږ سره د دغه لپاره اړې لپاره سپیسیفای شو په میمرۍ کې. اوس راځي زموږ سره بله رو شروع کېږي له دې ځایه. نو دریمه ویډیو زموږ سره په 0 رو او کوم کلم باندې البته 1 رو باندې، یعنې زموږ سره 0 رو دغه شوله اوله رو. دویمه رو زموږ سره په 1 انډکس باندې یادېږي، یعنې دریمه ویډیو زموږ سره په 1 رو او 0 کلم باندې سټور کېږي.
او څلورمه ویډیو زموږ سره په دې شکل سره څلورمه ویډیو کې چې هغه زموږ په دې شکل سره دی، یعنی د څلورمه ویډیو انډیکس نمبر چې دی هغه زموږ سره 0 البته 1 رو، یعنی د څلورمه ویډیو زموږ سره په دویمه رو او کوم انډیکس باندې کوم کالم کې زموږ سره سټور کیږي په 1 انډیکس نمبر باندې، یعنی دغه لوکیشن په میموري کې زموږ سره دغه میموري لپاره په دې شکل سره لوکیشنونه څنګه کیږي سپیسیفای کیږي چې اوله ویډیو زموږ سره په 0 رو او 0 کالم باندې سټور کیږي، دویمه ویډیو زموږ سره په 0 رو او 1 کالم باندې سټور کیږي، دریمه ویډیو زموږ سره په 1 رو او 0 کالم کې سټور کیږي، بیا دریمه څلورمه ویډیو چې زموږ سره په 1 رو او 1 کالم کې زموږ سره سټور کیږي. نو په دې شکل سره زموږ سره دغه اری لپاره لوکیشنونه سپیسیفای کیږي. اوس که فرض کړئ موږ تاسو راځو دغه لپاره ویډیوګان موږ تاسو اساین کول غواړو دغه ټول ډایمنشنل اری لپاره موږ تاسو د کیبورډ څخه دغه لپاره موږ تاسو ویډیوګان اخلو دغه لوکیشن لپاره که فرض کړئ تاسو ویډیو اخلي موږ تاسو د دې ځای کې چې سی ان فرض کړئ موږ ویډیو موږ تاسو دغه اری لپاره اخلو موږ د اری نوم لیکو نمبر په نامه باندې اری دا اوس موږ تاسو دلته لومړی د رو انډیکس نمبر لیکو د لومړی ویډیو د لومړی الیمنت لوکیشن چې دا هغه 0 رو د رو انډیکس چې دا 0 دی او د کالم انډیکس چې دا زموږ سره 0 دی. دا په دې معنی چې په دغه اری کې زموږ سره لومړنی لوکیشن چې دا هغه په دې نامه باندې یادېږي، په دې نامه باندې موږ تاسو لومړنی ویډیو څنګه کولی کې تاسو خاص سټور کوئ. اوس که فرض کړئ بل ویډیو تاسو اخلي نو د بل ویډیو لپاره په دغه اری کې زموږ سره په میموري کې دغه انډیکس نمبر شتون لري، په دغه انډیکس نمبر باندې موږ تاسو دغه ویډیو څنګه کوو سټور کوئ چې لومړی زموږ سره رو چې دا هغه 0 ده او کالم چې دا هغه زموږ سره 1 دی، یعنی د کالم انډیکس نمبر چې دا هغه زموږ سره 1 دی. نو په دویمه ویډیو زموږ سره په دغه 0 رو او 1 انډیکس نمبر باندې په دغه میموري کې سټور کیږي. البته راځو موږ تاسو لري ځای دریمه ویډیو اخلو دغه اری لپاره دریمه ویډیو موږ تاسو په دغه اری کې سټور کوو په نمبر اری کې دریمه ویډیو زموږ سره انډیکس نمبر چې دا هغه 1 او 0 دی، دغه موږ تاسو لیکو چې 1 زموږ سره د رو انډیکس نمبر دی او کالم زموږ سره 0 کیږي. دریمه ویډیو سره په دغه انډیکس نمبر باندې سټور کیږي. څلورمه ویډیو موږ تاسو سټور کوو د څلورمه ویډیو لپاره موږ تاسو لیکو چې نمبر بیا څلورمه ویډیو انډیکس نمبر چې دی یا دغه لوکیشن انډیکس نمبر چې دی هغه زموږ سره 1 او 1 دی، یعنی 1 زموږ سره رو کوي، یعنی څلورمه لوکیشن چې دی هغه زموږ سره په اوله رو او اول انډیکس نمبر کې زموږ سره موجود دی. دغه لوکیشن لپاره د کیبورډ څخه یو ویډیو څنګه شي انپوټ شي په دې شکل سره موږ تاسو دغه ټول ډایمنشنل اری لپاره هغه ویډیوګان څنګه کولی شو انپوټ کولی شو. که فرض کړئ زه غواړم چې دلته زموږ سره یو میسیج هم لومړی ولیدلی شي، فرض کړئ انټر ویډیوز دغه میسیج زموږ سره وښیلی شي، بیا زموږ سره یو لاین بریک شي، بیا زموږ سره څلور ویډیوګانې د دغه ټول ډایمنشنل اری لپاره څنګه شي واخیستلی شي. دلته زموږ سره دغه اری چې دا زموږ سره دوه روګانې لري او دوه کلمونه لري، نو د دغه رو لومړنی رو چې دا رو انډیکس چې دا هغه د 0 څخه شروع کیږي او آخري انډیکس چې دا هغه زموږ سره 1 کیږي، یعنی یو رو زموږ سره 0 شي او بل رو نوم چې دا هغه زموږ سره 1 کیږي، یعنی لومړنی رو انډیکس چې دا هغه زموږ سره 0 او د دویمه رو انډیکس نمبر چې دا هغه زموږ سره 1 دی. کلمونه هم زموږ سره دوه دي، نو د لومړی کلم انډیکس چې دا هغه د 0 څخه شروع کیږي، د آخري کلم انډیکس چې دا هغه زموږ سره 1 دی، یعنی دویم کلم انډیکس نمبر چې هغه زموږ سره 1 دی په دې شکل سره. نو کله چې موږ تاسو سره شولې دې دغه پروګرام رن کوو موږ ته لومړی یو میسیج لیدل کېږي، فرض کړئ انټر فور ویډیوز دلته راځو موږ تاسو څلور ویډیوګانې داخلوو په دې شکل سره څلور زموږ سره دغه ټول ډایمنشنل اری لپاره ویډیوګانې له کیبورډ څخه واخیستل شوې. اوس فرض کړئ موږ تاسو دغه ډسپلی کول غواړو، نو لږ موږ تاسو لیکو چې د ویډیوز which you entered بیا موږ تاسو ویډیوګانې دلته موږ تاسو ښیو، لږ موږ تاسو ان ال لګو دلته اخر کې سیمیکالن زموږ څخه پاتې شو. راځو موږ تاسو هغه ویډیوګانې ډسپلی کول غواړو کوم انډیکس باندې چې ویډیوګانې زموږ سره سټور شوي دي په میموري کې هغه موږ تاسو لري ځای کوو. فرض کړئ لومړی ویډیو زموږ سره په دغه اری کې په 0 رو او 0 انډیکس باندې سټور شوی ده، نو لږ موږ تاسو د 0 رو او 0 انډیکس نمبر هغه موږ تاسو لیکو، یعنی موږ تاسو د دغه انډیکس نمبر په اساس هغه لومړی ویډیو څنګه کوو اکسس کولای شو په شکل سره. اخر کې موږ تاسو انټرلاین لګو، اوس موږ تاسو دویمه ویډیو اکسس کول غواړو د دغه اری څخه، نو دویمه ویډیو زموږ سره په کوم انډیکس باندې سټور شوی و زموږ سره په 0 رو او 1 کالم کې موږ تاسو د دې 0 رو انډیکس نمبر لیکو او کالم انډیکس نمبر زموږ سره چې دی 1 دی، نو دویمه ویډیو زموږ سره په دغه انډیکس نمبر باندې په میموري کې سټور شوی ده. دریمه ویډیو موږ تاسو ډسپلی کول غواړو، نو د دغه اری دریمه ویډیو چې د زموږ سره په کوم انډیکس نمبر باندې په 1 رو او 0 کالم کې زموږ سره سټور شوی ده، موږ تاسو د دې رو انډیکس څو لیکو 1 او کالم انډیکس زموږ سره چې دی 0، د دې موږ تاسو دریمه ویډیو اکسس کوو.
څلورمه ویډیو موږ تاسو په سکرین باندې ډسپلی کول غواړو. په دغه اره کې څلورمه ویډیو زموږ سره په 1 رو انډیکس نمبر او په 1 کالم انډیکس نمبر باندې سٹور شوی دی. لومړی موږ تاسو لیکو چې 1 رو او 1 کالم، اخر کې موږ تاسو انډرلاین څنګه کوو کریټ کوئ. کله چې موږ تاسو د دې ځای د پروګرام کمپایل ان رن کوو، لومړی موږ څخه څلور ویډیوګانې وختل کېږي. نو لږه موږ تاسو څلور ویډیوګانې څنګه کوو اخري کیبورډ څخه، بیا موږ ته هغه ویډیوګانې په سکرین باندې په دې شکل سره ډسپلی کېږي. نو څه ډول کولی شئ تاسو 1 ډایمنشنل ارې همداشان 2 ډایمنشنل ارې تاسو ډاینامیکلی د کیبورډ څخه د هغې دپاره ویډیوګانې واخلئ، هغه څنګه کوئ انیشلایز کوئ. نو دا اوس موږ سره د په ډاینامیک ډول باندې څه ډول کولی شئ تاسو د ارې دپاره ویډیوګانې واخلئ، بیا په هغې کې تاسو سټور کړئ او بیا هغه اکسس کړئ. نو نن ورځ درس تر دې ځایه پورې بس صحیح، تر بعد خدای پامان.